سلامونه مینوالو د یوټیوب چینل د خیسو بابا نه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم او امید لرم چې ټول به ښه جوړ تکړه او برابر به او د ټولو مسافرو د کلیوالو د مینوالو د مشرانو کشرانو د وروڼو خویندو او د ټولو کتونکو شکریا ادا کوم چې زما ویډیوګانې ګوري او دومره خوښۍ او نن مې درله یو لنډه شان خاکه راوړې ده لطیفه بوته یا بوته خاکه ووایو کوشش می کړه دې تاسو وګورئ ان شاء الله که تاسو خوښ شي او خاکا یا لطیفه سب په باره کې جی نن سبا نه عاشق چې کمی مینوالو د تعویذونو عاشق په کم چې په تعویذونو باندې خپل عاشقي چلی په ملایانو باندې نو هغه عاشق یو ملای صاحب لا بتلی هغه ته وایي چې ملای صاحب مالا د یارانې تعویذ وکړه چې دا خبره ملای صاحب ته وکړي نو دغه ملای صاحب د دې خبرو نه ډېر سخت خلاف وي نو ګورو چې مخکې وي. وعلیکم ملای صاحب. وعلیکم سلام ملای صاحب. څنګه خی خی ما څه دې وي ملای صاحب؟ یو د یارانې تعویذ خو راته وکړه کنه. څه دې وي نجی ملای صاحب؟ یارانی تعویذ می نوی د یارې تعویذ می وی د یارې. آها داسې وایا کنه چې د یارې تعویذ راته وکړه. نو مینوالو همدا زموږ نن یو لنډ نشانته او زما په خیال چې خوندور شان خاکه او نور به هم ان شاء الله تعالی داسې لطیفي خاکي قصې او هر نمونه ویډیوګانې به تاسو راوړو او امید لرو چې ستاسو به خوښیږي او خوښی شوي هم دې ستاسو ډېرې ویډیو شیر کوئ او یو بل سره شیر کوئ او کمنټ کوئ لایک ضرور کوئ او په تیر اخر کې که ویډیو مو خوښیږي نو سبسکرایب ضرور کوئ د کیسو بابا د یوټیوب چینل د فیسبوک پیج نه زه ستاسو نه اجازه غواړم. د الله په امان.